مونږ چې سړی پیژنو اوبه د سره تېرې وي. مونږ چې سړی پیژنو اوبه د سره تېرې وي، وروستو تش ارمان کوو د تېرې زمانې پسې. و ولې خپل مخونه د خلوص په اوبو نه وینځو؟ ولې خپل مخونه د خلوص په اوبو نه وینځو؟ ولې کړو غیبت د بې زبانه آینې پسې؟ ولې خپل مخونه د خلوص په اوبو نه وینځو؟ ولې کړو غیبت د بې زبانه آینې پسې؟ مطلع د غزل داسې ده چې ته چې راځې زه به د درد هجوم وجلی ومه. ته چې راځې زه به د درد هجوم وجلی ومه. ته چې راځې زه به د تورو خاورو څلی ومه. ته چې راځې زه به د درد هجوم وجلی ومه. ته چې راځې زه به د تورو خاورو څلی ومه. که بیا مې وروسته څه تپوس کوې بیا څه ضرورت؟ که بیا مې وروستو څه تپوس کوې بیا څه ضرورت؟ زه به تر څومره فاصلو نه تېروتلی ومه. که بیا مې وروسته څه تپوس کوې بیا څه ضرورت؟ زه به تر څومره فاصلو نه تېروتلی ومه. او که په موسکي انداز بیا راشي هیڅ معنی به نه وي. که په موسکي انداز بیا راشي هیڅ معنی به نه وي. شدت د غم کې به دې دومره ترړېدلی ومه. که په موسکي انداز بیا راشي هیڅ معنی به نه وي. شدت د غم کې به دې دومره ترړېدلی ومه. او بېغوره ته به له دنیا د دستور څه وې خبر؟ بېغوره ته به د دنیا د دستور څه وې خبر؟ زه به ستا عشق په پیرۍ جهان منلی ومه. بېغوره ته به د دنیا د دستور څه وې خبر؟ زه به ستا عشق په پیرۍ جهان منلی ومه. و ته به بیا خاورې په سر بادې کړې چې څه شو جمال؟ ته به بیا خاورې په سر بادې کړې چې څه شو جمال؟ خو بیا به زه له تورو خاورو اوړېدلی ومه. ته به بیا خاورې په سر بادې کړې چې څه شو جمال؟ خو بیا به زه له تورو خاورو اوړېدلی ومه. او ته چې راځې زه به د درد هجوم وجلی ومه. ته چې راځې زه به د تورو خاورو څلی ومه.